بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الإمام النووي رحمه الله ودي مبارك كتاب كي دو درسونو دا سلسلة و نلسم حديث باركي خبر رواني وي. حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم اغتا نصيحتنا كليو يا غلام اني اعلمك كلمات، اي ما شما اي لك زدت يسوع خبر خيم اغيا ساته، احفظ الله يحفظك، دلاد الدين حفاظتك ولا بس حفاظتك، احفظ الله تجده تجاهك، دلاد الدين حفاظتك ولا بخبل مخي تومومي، اذا سألت فاسأل الله، تسغ ورد اللاني غوار، واذا استعنت فاستعين بالله، او تمرست غوارم دلاني غوار، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. أو بدي خبر زان بوكا كذا طول أمة راجمشي چي تالا سفايدة دركي نو تالا هس فايدة نشي در كولا مگر دوم رسوم رچي الله لكري. وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. أو كذا طول أمة راجمشي چي تالا سنقصان در ورسي نو تا هیڅ نقصان نشي در رسولی مگر دومره څومره چې الله ستا دپاره لیکلي. د دې ځو پورې د حدیث شرح شوی و. بیا مخکې د حدیث کې دي چې رفعت الاقلام وجفت الصحف. د دې ځینه به مونږ نن د دې حدیث د دې مبارک حدیث شرح شروع کوو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم عبد الله بن عباس تا نصیحتون کول، اخیرنه نصیحت چی داغی باره که خبر شیوه چی دا طول امت کرا جمشی او تالا سفایده در کول گواری نیشی در کولی مگر دوم رسوم را چی اللہ لکلی، او کدا طول امت را جمشی تالا سنقصان در کی نیشی در کولی مگر دوم رسوم را چی اللہ لکلی. نو مطمئنو سا او پا اللہ بانی خی گمان ساتا دا زمانگا خیرنی خبر ہو چی گمان پا اللہ بانی خی ساتا رب العالمین بستا مرست کی او تا بنا خرابی. او حدیث کی دیسی رجی امام ابن ماجہ روایت روڑے دے چی حبا او سوا دا دوانا ہوئی چی دخلنا علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم منگ پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی رالو او اغس کار کلی گیا و منگ وسر مرست اوکلا وی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی لا تیأس من الرزق ما تهززت رؤوسکوما. دا رزق نا من امید کی گئی چی سو پورستا سو دا سرون خوزی ری سمانا سرونا خوزی سو بوری جوان دی پا رزق مئی رے گئی پا اللہ بان خگو مان ساتی فَإِنَّ الْإِنسَانَ تَلِدُهُ أُمُّهُ أَحْمَرْ لَيْسَ عَلَيْهِ قِشْرٌ ثُمَّ يَرْزُقُهُ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى. دا ما شم چوی دا مور دا خیتن روزی تک سر روزی لپاس بے اگا پوستک بیم نئی او بے رب العالمین دغا ما شمرا لوئی کی او دل رزق ورکی او دا هر سول اللہ ورکی معنی دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا ہوئی چی پا اللہ وانی خق و من ساتی دا طول امت بید اللہ دا اجازتنا تالا سفایدم نیشی در کولی او ندل سنقصان در کولیش سی چی کئی اللہ اکی نو پا غرب بانی خم ازبوت یقین ساتا او توجو دا اگا اللہ ترب تا ساتا چی دا اگا اللہ ترب تاری توجو وکن او دا دی مضبوط عقیده پا زرکم و پا جبم و چی لا حول ولا قوة الا باللہ نشتی ستاقت زمان
ندى الجناب بريحودو ندى دينداري كولو مقر دا الله بتوفيق سرا كدا رزق زغتم دا طاقتم الله را كده كدا دينداري كوم دا طاقت الله را كده چه دستا عقيدهي دستا نظريهي مضبوطة الله بدي كامياب ساتي. دا حدیث امام ترمیزی را وڑا امام ابن ماجم را وڑا مقصود سپری بیان کرده ام دی دیر خندور حدیث تا بایی که دادی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم من کانت دنیا همهو دا چاچی دا دنیا غم و سوچ و فکری دا دنیا چی دا چا سوچ و غم و فکری یعنی همیشه دا که دنیا کی پروتی رزق کتا و رزق برا و دا بسکی گیا و دا بسکی گیا و دا بملک سکی گیا و دلتا بسکی گیا و علتا بسکی گیا فرق الله علیه امره و جعل فقره بین عینه دا دا طول کارون پا دا مانی گڑ وڑش دا دا جون پا دا مانی گڑ وڑش پا جون کی سکون نی او اللہ دا غریبی دا دا سترگو پا دا منس کی دا تکی جی معنی دا دا دی خبری چستر کو پا دی منز کیو دا غریبی کی دی یعنی ہر سکی دا غریبی خکای ری ادق دنیا بسی روانی کم از دوری لنن لانرم زبا غریب شا کدر زکی می دا کروانو کو دا خوب زبا غریب شا او کدر می دا قرزور کر دا خوب زبا غریب شا کی ایتیم لی می پیسی ور کر دا خوب زبا غریب شا کپا دین می پیسی ور کر دا خوب زبا غریب شا کپا مور پلار می خرچو کر دا خوب نو رب العالمین هم دا تلا غریبی مخیطا کیا خودا چی کل دا تول سوچ دا دنیا سرم او عجیب دا دا ولم یأتیه من الدنیا الا ما کتیب لا حکور سوچ و فکر تول دا دنیا سرده سحر او ما خام دا سوچ دا سرده دنیا سرده اللہ وی او دنیا بورت دمر ملوی یا سمر چی ما دا دب نصیب کیلے کلی دا اگر دی ریمندی سفایده ورکی دنیا دا دیر اومندو خبر آنے نا کہ پا دیر اومندو کی دے یو منگ با زیم چرا پختانے پر طول نزیت مال دارا ہے طول نسخ کرو ندوی کی او که پا مندو وحلو یعنی چی چا مندی نوالا دے با غریب بیا با زیم چی دا خلیج ملکونو والا لکه دا سعودی عرب و کویت و بحرین و دا ملکونو دا و بخام بڑا طول دا غریب آئینا زکر چی دوی دا سر خوزیم نه او اللہ والا پرا خیری زکور که یو سڑے بزان مڑکی او بیم غریبی او یو سڑے بس خور رواری خرسکی بھائی گولم اللہ گٹھا ورکی خبر طول دا تقدیر دا کہ یو سڑے دن یر کیو پا دنیا پسی منڈی ہوئی چی را بازوی دوانا نکی گی ای بازو بدا خبر تا سوری دا باز پختانه ہوئی وی یا بدا که او یا بدا که داری را خطرناک خبره دا یا بدا که یا بدا که معنی داری چی یا با دنیا غورا که یا با اللہ غورا که یا با دنیا که یا با اللہ رازی که داری را خطرناک خبره دا یعنی یو طرف تشوی معنی داری یو طرف تشوی کتا چاہتا ہوئی چی رازه مثال که درس لیا بیان لیا علم ایزده که منگ تو ایس زرم سری دی او یا بدا که او یا بدا که تا خطرناک خبر ہے ندوانا باکی بنیادی حدف پا دینداری او دنیا بزورتی دا صحابہ کرام روڑی خوڑا کنا خوڑا که خیلتی نی بیام دیندارو ناوی دوانا کڑی دی پا صحابہ کرامو که تاجرانو کنو خمال دارا خلق باکیو خمال دارا بیام دیندارو دا نظریه دا کم زن رو تلیش یا با داکه و یا با داکه نیسا خبرشو او صرف دینداری کول او دنیا بلکل پریخو ده دا دا صوفیانو کار ده او دا مغلط طریقه ده لکه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی حمد اللہ رضی اللہ عنہ تنسید کرده وی ساعه و ساعه کل دا کل دا یعنی آخرت او دنیا زکر دنیا دا بغیر گزاره نکیه نو تصوف دا خبره دا صوفیانو دا دام گڑا وڑا دا چی دنیا طول ار سپری دا بچی او خز او ودون بنکی او دا هر سپری دا جماعت پا گوٹ که که نا اللہو اللہو که دام غلط نظریه دا
بلکہ دنیا کی جون تیرے سن سب خپیل اس بوئے سمنڈ بوئے او دین خو بنیاد دے اس دی سڑی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چیزی کرکو دا دنیا چی طول سوچ و فکری دا دنیا سر دے دنیا و دا سمر ملاو شو سمر جب نصیب کی اللہ اکبر تم را غم مکو او عجیب دا دا اللہ پا قرآن کی دا خبر زان ببارک ہوئی ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین اللہ رازق ہی نہیں دے گئے لے رازق معنی رزق ورکون کے رزاق دیر رزق ورکون کے دے بیوی طاقتور دے حکمت سرے دے کی جی اولی دوی چیز رزق ورکون کے بیوی طاقتور میں معنی دا دا کسو دوی چیز او سید اللہ رزق ورکون کے دے خود اکٹور خلقو تس بدا رزق سنگ رسی او دا سنگ نو اللہوی دقی نتبی غمش رزق طاقتوریم طورو تے رسو دی بازو دنیا دارو تا چنن سبا ہو گوری دی رزق پا دی مسئلہ کی دوم رو ورننو تیری جاگا رزاق تیم یر شاید اسوک چی رزق ورکی اگر تیر شاید او گرزی پا رزق پسینو دا دیر عجیبا خبر شوا چی گرزم پا رزق پسی او دا رزاق سر رابیتے نکو خا گرزم پا رزق پسی او رابیتے دا آگا چا سر کون چی دا آگا پلاس کی رزق نیشتی لکه دا کمپنی با منیجر پسی گرز را گرز پا خان ملک پسی زراز دا دیسی او دکان دوئی دا غصر مضبوط را بیتا ساتا زی کچر تا کار نوزم چی دیو بیا پا کار کیو لگی تیکدار سر دوا سلا مضبوط ساتا کچر تا قوادی خوشی چی بیا دسر کار لزم مدا سوم را خلی چی مایت کرد دو که دا یو پلاس کم رزق نیشتی تدا اللہ سر رابطہ مضبوط ہے کہ دا ٹولی لاری دیتا سانے نبی آورا ومن کانت الاخرت همہو او دا چاچی سوچ و فکر ٹول دا آخرت سرائی دیوز دا کہا ولنی سلی پا عکس مانی دے دا کہ ٹول سوچ و فکر دنیا سرائی دا ٹول سوچ و فکر آخرت سرائی جمع اللہ لہو امرہ اللہ دا ٹول کارون دیتا سانے وجعل غناه في قلبه او الله مالداري ده په زړه کې ورواچي زړه مالداري سمانه ده ها ادينه خپل تعریف ده کې دې شو چې مالداري والله ده په زړه کې یعنی زړه به بے پروا کی زړه به بے پروا شي د چا مالونو ته نه پس کیږي دنیا تنه پسکی ممالدار شو کنه کدی غریب او بیا بمسی مالدار بای ادا وورا اوز ده سڑه پا دنیا پسی دیری مندی نو ہوئی ده پا دنیا پسی دیری مندی ہوئی نو ہوئی ده اگر طول سوچ دسته سره ده آخرت سره دنیا خو آقا سید معمولی زورت مطابق پسی گرزی را گرزی و اتته الدنیا و هی راغنا او ده دنیا اللہ ده اگر خپول را ولی پا زور زبردستی و ده را ولی دے گواڑی نا اللہ والا ورکی ایچے گواڑی اتنے ملائی کی صرف دمر سمر چے پنسل کی دا خبرمی دے پوری کولا چے پا اللہ باندے خگومان دا طول امت گورے زماؤستا دا بدن یو اختنی شویستے چی سو پوری اللہ نی گوختلی او دا طول امت ماو تالا زرب برابر فائدنی شرکولا چی سو پوری اللہ نی بوختری خم اتمین جون تیروا پخفض ربانی مضبوط یقین سات خواہ بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی رفعت الاقلام و جفت الصحف معنی دادا چی دا تقدیر قلمونو چی تکڑی شوی دی او دا تقدیر پانی و چی شوی دی دا خو معلوم خبر ہے چی ہر لکل شوی شے پاگی بانی چی وقت تیر شنو اگا پانا سی شی وچی شی مقصد دا پیغمبر رسول اللہ خبری سوی تقدیر کی جسر لکل شوی دی اگا لکل شوی دی دا دیر بنیادی نصیحت تیو دا
د زړه په دې غوږونو واورئ. ښه معنی دا ده چې د تقدیر خبره ختمه شوې ده، د تقدیر خبره ختمه ده. څه چې لیکلی کېدو هغه لیکلی شوي دي. مخکې موږ سره حدیث تېر شوی کنه، د عمر بن خطاب جبریل علیه السلام چې راغلی و د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته، تپوس یې د ایمان د ارکانو کړی و. شپږ ارکان و، یو پکې دا و: وتؤمن بالقدر خيره وشره، او په تقدیر باندې ایمان ساتل که خیر او که شر. نو معنا ده چې په تقدیر باندې مضبوط ایمان ساته. الله هر څه لیکلی دي. حدیث کې راځي، په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، د عبدالله بن عمرو رضی الله عنهما، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی: كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض بخمسين ألف سنة. ده زمك يو ده اسمان ده پیدایشنا پنزوز رکال مخي الله تقدر لکلی دي. ده زمك يو ده اسمان ده پیدایشنا پنزوز رکال مخي تقدر لکلی شوه دي. وعرشه على الماء، او عرش ده الله پو بوبان دي. وسی و خبره چی پنزوز زرکالا ده زمکی و ده اسمان ده پیدایش نمخ کلی کلی شوی ده. نو باقی بندی مضبوط یقین ساتا، او خب و سکون و پی اطمینان سر جون تیروا. سچی ستا پا تقدیر کی دی اب تا تمیلائی کی. یو حدیث کی رازی امام بخاری روڑه وی: إن الله كتب كتابا قبل أن يخلق الخلق. الله دي مخلوق دي پیدایشنا مخي و كتاب لكله. أغي كتول خبر لكله شوي تي. أو يوم بكتاب لكله شوي دي: إن رحمتي سبقت غضبي. الله بكتاب لكله دي تي زما رحمت زما بغزب زور وردي. فهو مكتوب عنده فوق العرش. اغا اللہ سر اغا کتاب لکلی شوئے دے برد عرش پخواک دا گو رخیصت دلیل لے چا اللہ بکم جگی دے پا عرش دا پاس دے فہو مکتوب عنده فوق العرش اغا کتاب دا اللہ سر دے دی حدیث کی دی دی نصیحت کی یا دی روایت کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مقصد دا دے چی دا خبر یاد کا چی پا تقدیر کی جی سلی کلی شوی دی اغلی کلی شوی دی پانی وچی شوی دی قلمونه دا تقدیر اوچت کلی شوی دی دور بگی سنگی کلی شوی دی منگ طول دا تقدیر پا ورغیوی بانی روانیو لگه دا ورغیوی دی پا دی منگ طول روانیو او کمزی که مرگ رازی کمزی که اولیگو اس پتا نرائی که دیشی پا دی اوک دلار سوک روان دے، سوک پدی لند روان دے، سوک نیج دیو لی دو والے طول مسئلہ تقدیر دے و تقدیر خبر ختم شوئے تھے تردی چی دام لکلے شیوی دی چی سوک جنتی دے و سوک جاننے بھی تھے او دی دلہ سبا صلیف و صالحین لبا خوب نورتو دی خبری دا گوی ملا ماتا کڑے وا چی منگ پدی دنیا کی دا سناسی و مزید چرچے کوا و خاندو را خاندو او بے پرواہ گرزو او خبر لکلے شوی دے چی دے با جنت تجی کہ جہنم تبسی اوز دلتا چی سمر ملگری ناس تی ازما دا بیان او ریائی نی زمان دا طول فیصلہ شوی دے دا طول فیصلہ شوی دے چی دا سڑے جنتی دے کہ جہنمی دے دا سڑے بدبخت دے کہ خوشبخت دے دا سمر عمر دے دے غریب دے کمال دار دے دے با کل مری دے دے رزق سمر دے پراخ دے کتنگ دے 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 بچی دے دے خزا دے دے خوشحالی دے دے غم دے طولی خبری لکلی شویر خب مطمئنو سا او پا دیم پوش چی اللہ چی سلی کری دی پا تقدیر کی پای کی خیر چی اللہ چی سلی کری دی پای کی خیر چی دلتی و دو خبری
پته نیست استاد زرون تو برای گری کنم خدا داغه چهزرت رازی چه اگه درس تبیه خناس یو آسی و دنیسی نگه پس پویی مو یو ده خبره چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی تقدیر پانی و چی شیوی جی نال تو خو حدیث کی رازی چی دعا سر تقدیر بدلی نسنگ دا پانی بیا وچی شو دی که تقدیر بدلی گرا بدلی نو جواب دلی دا دی دا پا دعا سر تقدیر بدلی دا معنی دا نید چی خبر دا تقدیر نوو تا بیام خبر پا تقدیر کی دا اگه دیسی لکه یا امور دا بچی دا پار دا دعا گواری چی اللہ ولو گد جنور کی او اللہ اگه دعا قبول اکڑا نو ده خپل جون پا تقدیر کی لیکل شای پنزوس کالاو خو اللہ تا دا پتوا او اللہ تا دا ضرورت نیسی چی انتظارو کی چی مور کل دعاو گواری بیا با عمر زیاد کی اللہ تا دا مخ کی نا پتوا دا دا عمر پنزوس کالا دا اللہ تا پتوا چی دا مور بزد پر دعاگان گواری با قبلی کی زبدل شپیت کالا عمر ورکوم آن خبرم پا تقدیر کی لیکل شای دا بس هر سوچ شوی دی نوی بگی سر دقت دویمه مسئله ما بیانوله خو چې اول د اولنۍ نه فارغه شو تقدیر بدلیږي په دعا سره نو دا خو په مخه پکې بدلون راځي او لیکلي به نوي کېږي نه دا تقدیر چې بدلیږي دا ملله لیکلي وي نو خبره بیا هم د تقدیر نه ونه وته دویمه مسئله دا ده دے جنت و دے جہنم پہ سلے سنگوشو نمونگ سلے پار لی بھی او دا کرور سوال لے دے سوال پشاندے چھے قاتل ولی گناہ انگار دے او پا تقدیر کیلی کلیشیوی دی جی دے با قتل کئی جواب دے دے مسئلے وگو تخو کولاو کی اللہ سبحانہ و تعالی دا انسان بی ارادی ندے پیدا کرے بے عقل ہے ندے پیدا کرے بے اختیار ہے ندے پیدا کرے دی انسان لاللہ عقل امور کرے اختیار امور کرے ارادہ امور کرے ہاں تا ہر سر اللہ دی ارادی لائن دی خود دی ارادہ شتی لکہ اللہ قرآن کیوئی لمن شاء منکم ای تقدم او یتاخر تا سکی جی سکوالی جنت تا دی مخ کیشی او که سکوالی شاہ تا جہنم تا دی پاتیشی سوک واری یہ سمانا اختیار شتی تالا اللہ عقل در کرے چلی درس کی کین نصب ہوشی اجر ممیلہ ہوشی جنت تبنیج دیش پا دی من ٹھول پوئے گنی پو کہ دی پزی اسڑے والیازو بلا لڑ شیو در ڈمان اسڑے کین و سندری باوری سب ہوشی گناہ بہو گٹی پا دی من ٹھول پوئے گنی پو بیام دیزی اکڑم توبلا اختیار اخپلشتی نو سڑے بوچی دا خو پا تقدیر کیلی کلی شوی دا خو تقدیر کی دی جی دے با دی ڈمتوب مجلس لزی نو بیا بل خبر و صدا باورا دا اللہ سر ناشنا علم دے دا اللہ سر دا علم دے دا تیرشی وقت حال کی سکی گی دا اللہ تا معلوم دی پر روان وقت کی با سکی گی اللہ تا معلوم دی یو شے نشتی که داوے سنگ بوئے دام اللہ تا معلوم دی اللہ یو کس پیدا کئی او منگ بوئی چی دا غنم مثال سے ناصر دے دا زمک او دا اسمان دا پیدایش نا پنزوز زرکال مخ کی دا ناصر تقدیر لکلے شوی خواہ نو دا پوری تقدیر کی خدا ہم دی چی دے با قتل کئی نو دا سنگا دا دی سی اللہ تا پتا دا چی دا ناصر با رلگی او پلانے با وجنی اللہ تا پتا دا چی دے با رلگی او پلانے با وجنی نو اللہ تا ضرورت نشتی چی آگا وجلو دا وقت پور انتظارو کی نو دا مخ کی نولی کل چی دے با پلانے وجنی سب پوشوئی کاسی پخوای ورالے دو خبری اہمی دی
د انسان خپل اراده شتي کې نشتي شتي اراده ته الله چې تمون بي اراده پیدا کړې وي او بي زمون په تقدیر کې دا ګناونه لیکلې وي نو بیا خو ولیاذ بالله دا ظلم دی ولله دا ظلم نه پاک دی الله ظلم کوي نه کوي ظلم که چېرته زمون اراده د سره نه وي او زمون اختیار پکې بالکل نه وي او شراب سکا زنا کوا قتل کوا کفر کوا هر څه کوا په اخر کې کوا ولیاذ بالله تقدیر کی دا خو به ظلم خبره شو ظلم نه الله پاک دی نو ولې دا خبره یاده کړه چې الله موږ له اختیار را کړی دی ها دا اختیار د الله د اختیار نه لاندې دی دوی مو سره به دا یاده کړه الله سره داسې علم دی چې انتظار ته ضرورت نشتی چې هغه دغه کار کېدو ته انتظار وکړي دغه کار د کېدو نه مخکې هغه ولیکل چې دا کار به کېږي ځکه چې هغه ته پته ده چې داسې به کېږي نو دا کار اوس الله په دې بنده باندې حضور سره کوي نه اختیار شتي او الله سره علم شتي پوه شوې بې مثال یې واله داسې یو استاذ دی سکول کې یا مدرسه کې او دې د وړو نه امتحان دی امتحان پرچی لانی دی شوی او دایوی پکی پیل کو اگر کارڈ کی اولی کل پلانے پیل لے حالا پرچی میں دی شوی پرچی میں دی شوی دے سنگ تا پیل کے جواب اگر ہوئی دا قواسی یو مثال لے ولی اللہ المثل الاعلا جواب اگر دا ہوئی چی دے پرون داخل شوی دل ٹکے نورزی دا خمات پتا جی دے پیل لے نو چې دی پیل دی نو انتظار ته څه ضرورت دی چې ریزلټ کارډ به راوځي او په هغې کې به پیل لیکم خو د اوس نه پیل ولیکه دغه د استاذ ولیده سړی پیل کړو زه پته وي دې سره څه نشتي الله ته د انتظار څه ضرورت دی چې انتظار زما استاد ژوند ته وکړي چې کله موږ مړه شو او بیا الله فیصله وکړي چې دی جنتي دی که دی جهنمي دی ضرورت ورته شتي اچھا دا مخکی نه پته ده مخکی نه ورته پته ده چې دا د الله بنده دی به ژوند څنګ تیری مري به په څه باندې الله فیصله وکړه دی به ژوند څنګ تیری مري به په څه باندې الله فیصله وکړه دی به ژوند څنګ تیری عبادت به څنګ کوي ګناهونو کې به څنګ کوي مري به په څه باندې الله فیصله وکړه بس د تقدیر مسله ډېره ژوره مسله ده خو که څوک پېژن لند طریقې سره پوه کوي او ذهن یې تیز وي او الله ورته توفیق ورکړي نو سړی په ښه په اسانه پوهېږي نو د تقدیر پاڼې وچې شوي دي نور پکې څه نه کېږي نو دلته یو فایده بیا ولې په هره مسله باندې دومره غم په هره مسله باندې دومره غم په هره خبره کې دومره کرل ریبل داولی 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 خبر لند پا دی ختم شوا چا اللہ پا تقدیر کی لکلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی سمسیبت تا اس تدرور سن سبب قدر اللہ وما شاء فعل یا قدر اللہ وما شاء فعل تقدیر دا اللہ دے اسے چا اللہ وقتلو بھی خبر خشی سوا ختم شوا ذکر اکثر دا دنیا دار و دا بیدین حیرانی دی دین دار ہوتا یہ رو دو چاہ سر ملاو شی بس مسکے بھئی او خوشحال بھئی او غریب بھئی خب خوشحال ہے اولی اخیر سر راز دے چلا دیندار سڑے دا اللہ پا دین پو دے میں شک خوشحال ہے راز دا دے چلا تا مضبوط ایمان او یقین دا صرف پا خلے نوی چلا ہر سب پا تقدیر کیلے کلے شیوی دے پا تقدیر کیلے کلے شیوی دے نو بس اللہ لی کلی دے موتا خود اللہ نیشو مخی کے دے کنا مخی کے دے شو بس خبر ختم شو سکر رے بلوکے دا کار دیسی ویشو دا کار دیسی ویشو دا ولی ویشو دا کت دا بر دا دیسی ویشو بس عرصی چیل اللہ تیوالک بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن عباس نور نسیتونم کلیو چی دا پا روایت دا ترمیزی کی نری نور علماء دا روایت راولے لکا امام حاکم وغیرہ احفظ اللہ تجیده امامک دا اللہ دین حفاظتو کی اخبر مخیط بے عمومی دی جملی ہو وضاحت شویلی تعرف الى الله في الرخاء يعرفك في الشده دا ډیر خوندور نصیحت دی الله پر راحت کې پیژنه تا به په سخت کې پیژني
دي تلوي زورت دي دا يو سو تكي بدي خبز رولي كا الله پر حد تكي پیجنا تاو بسخت تكي پیجنا نو كي ديش يو کس دووي ماتا چه منگ طول الله پیجنا چه مسلماني الله پیجنا كنا پیجنا دا پیغمبر دا دي خبر سمت دا چه الله پر حد تكي پیجنا منگا خوي پیجنا پر حد تكيم پیجنا بسخت تكيم پیجنا نو دا فائده ادا کا د یو بند پیژندل خپل رب لرا دا په دوه قسمه یو عام پیژندل عام پیژندل د الله څنګه لکه دا اقرار کول چې او الله شتي الله زموږ رب دی او زموږ په ایمان دی که دا پیژنګل وشي نو دا پیژنګلو خو هر یو سره شتي څه مخیل دی دا پیژنګلو خو هر مسلمان سره شتي نو د پیغمبر د خبرې څه مطلب دی د دویمه پیژنګلو ده او دې ته په عربي کې ویل کیږي معرفت خاصه الله لره په خاص طریقې سره پیژندل د پیغمبر مطلب دا دی او هغه څنګه دي دا زړه خپل مایله که د الله طرف ته او الله طرف ته توجه ساته د الله نه حیا کوه د الله نه یریږه په ځان کې تقوا راوله الله را یادوه دا بندگی کوا دا مطلب دا اللہ پیجندل دا عام معرفت خو هر یو مؤمن سرشتی خو خاص معرفت مراد دے نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مطلب دا دے چی پراحت کی دا اللہ بندگی کوا دا اللہ طرف تا توجہ ساتا اللہ یادوا دا اللہ نیریگا وزان کی تقوی راوالا دا ہی مطلب دے یعرفک فی شدہ نو اللہ بدی پر سخت کی پیجنی اوز دلتا میں اسرائے سوال کولیش سی سوال اللہ خو منگ طول پیجنی کنا اللہ خو منگ طول پیجنی پر آہتا کم منگ پیجنی پر سخت کم منگ پیجنی جدی سمتو دے چی پر سخت کم منگ پیجنی نو دلتا ما غشان جواب دے دا اللہ پیجندل بندل را دا پر دو قسم دی یو معرفہ عام اوگا مانا دا چی اللہ سر علم دے چی دا بندہ سکی سنکی دا پٹا دا پناہ دا ٹولا اخکارا اللہ تا معلوم ہے نو کدا پی جنگلو شنو دا خو دا رب العالمین سر داو ٹول پی جنی پر آہا تا کیم پی جنی پر سخت تا کیم پی جنی خودل تا مراد خاص معرفت چی دا اللہ پی جندل بندل را پا خاص طریقے سر سنگا چی اللہ دا دی بندہ سر محبتو کی اوزان تیرا نجدی کی او دعاگانی ولا قبولی کی او دلی سختی نرو باسی دلتا پیجندلو مطلب دادے سما با دی خبر ورسی دی کنا نتوست اللہ او پیجنا پر حت کی تاب پیجنی پر سخت کی اے بازو مؤمنان و مسلمانان تا چیو گرد اگوی حال دادے چی پا کم وقت اللہ یادے سخت کی او چی کل راحت رایش معمولی خوشحالی چی رایشی پا دبانده منس پاتی روج پاتی ذکر پاتی علم پاتی ہر سب پاتی دیکھ جی مسئلہ نیشتی یعنی معنی دادا چی دے زورت لری اللہ تب علا واپس کیگم چی کل را بانی سا مصیبت رایش دا تسنگ بندگی کیا دا اللہ دا سنگ بندگی شو دا اللہ دی مخلوق تو گورا چی کلی یو غلامی غلام مرئی دا خپل سید سرا حالانکہ دا سید دا مشر دا خالق ندے ربی ندے کسری پیسے دے سید دا مشر دے پا پیسوی اغسطے دے دا غلام او مرئی دی سویلیشی چی کل زمان حالات برابری نبیا زدی سید تا با دسر گورم نا او چی کل لگ حالات میں کمزوری بیا بے خزمت کو ویلش نیشی ویلش حالانکہ دا سید دا دس رب کو ندے خالق کو ندے کو صرف دارے چی مشری دے پا پیسوی اغسط تیرے دا آگا ما تحت تے نبیا یو سڑے چی دا اللہ بندے او دا اللہ غلامی دے سنگ دا ویلشی چی زبا پا رہت کہ اللہ یہ روما او پا سخت کی بیاد ساتم او دا دلیل لے پا دی بانی چی دا زرن
د زرنه د الله طرف ته توجه نشتی د اس بناوټی بناوټی راي دول دي د الله په سخت کې زمون دي خلکو باندې چې کله خادیرش او یا وادی یا بل څه خوشحالي راشي او پلانې جي جیل کې وروتو یا وادی وشو یا کار ورته میلو شو بای کې پروګرام وکړو ډمان او ګډا ډمان او سیتار او باجی او دار څه برو نو څوک ته بګی نسیتو کې د الله نه ویریږي دا شي نو سر اگر وړي نو ډایرک جواب دور کې وسه کوم خو نه دی ورته خوازیه خبره چې ته چې مونږ ته دا وایې چې الله یاد کړه ولې څه غم دی غم دی چې الله یاد کړو الله خو مونږ په غم کې به یادوو هغو چې کله بیا څوک مړ شو یا قرضې ډېرې شوې مسلې ډېرې شوې ټوپۍ پیدا کړه او تسبیح وختي تور او د جومات نه ناوخته راوځه ولې الله ستا د زړه په حالت نه دی خبر دا بس دې سي کار کوي لکه ته به چې لږه الله یې دوکه کوو ولیاذ بالله وقسم چې الله ما غسپینه ټوپۍ اچولې او تسبیح الله الله او جامد بم دې سورې زوګټ کی او بیا مسله ختمې ده او بیا واپس ولې الله دې پته نه چې د مستقبل کې سکے څه ضرورت دې کار ته په دې سخت کې بیا الله دې نه قبلې ولې فرحت کې نه پیژند زموږ خواله ګوره ډېر زیات کسان دې سره ځي په دعاګانو او په عبادتونو او په دې ستړي شو دا څنګه دا ولې زه ته اولنۍ تپوس دا کوم زه د دې مسلې نه مخکې څنګه وي اوس بیا خبره ایسي گول گول را مگول کی او تاوی را تاوی آقا و آقای نزوت دا حدیث ویم چی دا خو قصه پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چی تا پر آحد تکی پیجن تا پر سخت تکی پیجن بیدین پوری دی آوازی تا یر کتا یری تا یاد ساده تا یادی دو قسم خبری او بی دلیل نیدی قرآن کی دی قرآن کی اللہ سبحانہ وتعالی دا دوانا خبری کریے نسو اللہ فنسیہم اللہ یرکو اللہ یرکو خا اللہ نگو رسوک دیسی نہیں یری گی چینی دا اللہ دا علم نووتو دا خونی شکیہ دے اللہ تو غیاد دے یرکو اللہ بمانا سسرا مرستا ہو سرا نکی محبت ہو سرا نکی ده سخت نین رو بس خا اذکرونی اذکرکم اللہ ما یادو ازم یادو دو خبری تی یادو تا یادی کدی هیر کو تا یادی استقبل مرسید کتا دویج یا رب اللہ ما یر نکی نو بیتبیم نیرے او بیا د الله نه هېروي د هرې سختې نه به دې راوباسي او د ټولو نه لویه سخته کومه یوه ده قیامت چې په هغه ورځ رب العالمین دی او بنده مرسته وکړي نوره خو څه پکار دي لنډه ده په دې دنیا کې یاد ساته په آخرت کې ته یاد ساتي د دومره مخلوقات به د قیامت پر ورځ راجمع شوي په دې ټولو کې به ته پیجنی تا باید ساتھی او پا دنیا کی چی مانون کم سخت رائش قصہ دا یونس علیہ السلام معلوم بیتا ستا یونس علیہ السلام دا خپل قوم نا خپش ہو لار اللہ وی وذنونی اذ ذہب مغاضبا مہی والا اللہ وی غسش ہو لار قومی خبر ہونا مدل انسان غسی چھو لڑ چھو آگا یعنی وحی تے انتظار ونا کو بس غسی چھوی دوی نمن دا آگا ندی چھوی من اللہ فظن ان لن
نقدر عليه. علوي وداغه خدا ګمانو چې موږ په هغه باندې داسې تنګسیه چېرته هم رانولو. دا او داغه د سره په سوچ کې نه راتله. کشتۍ ته وکتو، دې علاقې نه تو د الله کارونو ته اوس ګوره. کشتۍ درنه شوه، وی سامانونه دې خپل ګزار کړي، ټولو خلکو سامانونه ګزار کړو. بیا هم هغه حال یو کس به دې دنګي، څوک به دنګي؟ قراندازي به وکړو. قرآن دازی چی وکړو؟ د یونس علیه السلام نوم راووت. دغه خبره د مخکې ګوره چې د تقدیر پاڼې وچې شوي نوم به هم د ده راوځي. نا خلکو خو یونس علیه السلام پېژندنه وي چې نه دا خو ډېر نیک عمله سړی دی، دا خو څوک دی؟ دی به څنګه اوبو ته دنګي؟ بیا وکړي چې بیا قرآن دازي وکړه بیا د هغه نوم راووت. وایي نه نه، بیا وکړي چې بیا وکړه بیا د هغه نوم راووت. بس مجبور شو چې څنګه اوبو ته ورو دنګل لاندې یو مایه ولاړلې د الله په حکم سره دغه خولې ته ورا. څو ورځې او شپې هلته پروت. خو دغه خلک دي چې الله ته نه په سخته کې هېرېږي او نه ته په راحته کې هېرېږي، د الله نه به څنګه هېر شي؟ الله وی فنادى في الظلمات، فغتور تيرو كي مو ما تشري والي داو سو تيري دي گورا دا مئی پا خیٹ کی دیو تیارا. بیا لپاس چپا دا اوبو سمندر دا دی تیارا، شپا دا دی تیارا، او دا سمر تیری پا دی دمر تیرو کی اغا اللہ تشغو والا. فنادى في الظلمات سوى لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. يا الله تباك يو زر الظلم كون كنام. نو روايات كي دي سرازي چه ملائكو ده دعواز ووريدو اسمان كي ويا الله دعواز اشنا ده خسدنا اشنا زين رازي لكي دي سعواز ومخكم بر را ختلے او دا دیسی زین دا سر دیر ناشنا زین را زین اللہ او تینی پیجنی وینای اللہ وی دا ہو زمان بندے دے کنی یونس علیہ السلام امتحان میں پیرا وستے دا مئی بخیر ٹکے پروت تھی دا آگا زین وی مات چکے ہوئی نو دا ملائکم زرز سفارشی کو وی اللہ دا خو دیر نیک بندے دے دا خو با دیر اعمال پر حتا کی بر را تلو یاد کئی دا خبرہ پر حتا کی بر دیر اعمال بر راتلو یعنی کل جی دے پا دی مصیبت کی نو دا غصم اعمال روان. اللہ وی فاستجبنا لہو ونجیناہ من الغم وکذالک ننجی المؤمنین. اللہ وی مونگو لخبر وارد دا غم نمروز وری اللہ دا غم نروز پراحت کی اللہ ایت کڑے. اللہ وی کہ زی چھتا نوے ایت کڑے یعنی کہ دی چھتا زمان ذکر نکولے پراحت کی ہوتا اللہ یاد نوے للبث فی بطنی الى یوم یبعثون. اللہ وی مادا قیامت پوری بے پر خودو پدا کی والتا مخ کی اللہ ایت کڑے لکم نسیت چھتا زنن کوم گن دا یاد کی و سمی یاد کی دا دی مصیبت نمخ کی دا اللہ بندگی کری دا اللہ وی کچر تا منگی نیا دا ولی گا نا ما دلوی دا مئی پا خیر دکی پوری حدو دا قیامت پوری وپکی پروت نوری دی اللہ رویستو دکی چلتا یاد ایکو او مخ کی یاد کری دا پس سخت کی بینا پری دی چی کلی تا پر حد کی پیچھے نا ایوب علیہ السلام اتل اسکالہ بیمار پروتو اتل اسکالہ سڑے بیمار او بچی تی ٹول مڑشو او مال تی ٹول واغستشو اور ستی پیو زیلاو او بے بے ملائی دو. اللہ وی و ایوب اذنا دا رب ایوب علیہ السلام یاد کا پیغمبر تو ایوب رایت کو اگم اخفد رب تچھے والی أني مسني الضر
وأنت أرحم الراحمين. يلا يتكليب رات الرسيدري دجي كل هذا تكليب بدير زيادة شو أتلا سكالة تير نسمرة حياناك وداخلك دي سيوني ويجي يلا دا مصيبة ختمك. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر. يلا ما تتكليب را رسيدري دي خنسوي وأنت أرحم الراحمين وأنت أرحمكم ورديري حياة دل سالة تدانو وجي دا لريكا زكي جاك دا سوش دي جدي كبدا الله حكمتي وبرس دا الله في سالة نسم رحياناك ودبناك دا الله سر. يا الله التكليف دير شوية دي أو تمهربانا باچا سخيست دعا دا نو الله خو بزرق ويجي جدا يوب علیہ السلام بزرق يسد زلكي خداري جيني يا الله دا تكليف ختم. وس كتر اولي الله اكبر او تات زر مسلي دي زر يو ندا زر او د شپي په تور تیار کې الله ته ودرېږي تجود پټين او دا و يا الله بته مهربا بس دا پوره ده دا کې یو خبر پوره ده يا الله ته مهربا وستا مطلب څه دي عرش ورته پته ده ستا خو زر مسلی دی ته په دې وځي کې بیانولی هم نه شي بس پوره ده الله څه شو الله په ستا خبره پوه شو داسې حیاناک خلک الله څه وایي فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. الله وایي موږ ولېم هغه چېره واورېد هغه دعا مو له قبوله کړه او هغه سم کومه سخته چې بو هغه ته ما لرې کړه او هغه بچي ولم الله ورکړو د هغې نه زیات او هغه مال ولم الله ورکړو ښه کله چې د ایوب علیه السلام تذکره وشي نو الله څه وایي واسماعیل وادریس وذا الکفل. اسماعیل علیه السلام یاد کا ادریس یاد کا ذو الکفل یاد کا دا ټول اوچت خلک دا ټول ولې اوچت وو امتحانات خو براغلي وو ولي وچت صبر یې کړی وو خو د ټولو نه غټه خبره موږ ده چې دوی په هر حال کې الله یاد ساتلی دی كل من الصابرين دا ټول په صابرانو کې لنډه ده په دې باندې زه ډېرې اوږدې خبرې کولی شم د الله په توفیق سره او ډېر دلایل دي په دې باندې چې د نیکانو خلکو مرسته الله څنګه کړې ده چې کله اغوی د الله بندگی پر راحت کې کړی وا پر راحت کې خدای الله بندگی له حضور ورکوا روغ بدن دی او مال دی او خوشحالی ده بیا خدای الله بندگی له سم زور ورکا جو خوشحالی راشي نو بیا بس کې الله به یېرې بیا به خدای الله یادول له حضور ورکي نو دا یو قیمتي نصیحت پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته وکړو بل نصیحت ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وکړو واعلم پوه شه په دې خبره باندې انما اخطاك لم يكن ليصيبك وما اصابك لم يكن ليخطئك. زار شم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی خوږو خبرونه په یو حدیث کې دومره قیمتي نصیحتونه را جمع کړي چې په دې باندې علماو کتابونه لیکلي دي پوره وي دا خبره یاده که بله څه شی چې تا نه واورېدو دې تا ته نه در رسېدو او څه چې در ورسېدو د تا نه نه اورېدو. الله اکبر یاره دومره ښایسته ژوند به دي که په دې جمله دې صحیح ځان پوه وکړو څه چې در ورسېدو د تا نه نه اورېدو څه چې واورېدو د تا ته نه در رسېدو بس خبره ختمه شوه. یاره ولې دې الله دې پلانې دا مال ورکړی دی او لکه دا یو نیم دا حساب کتاب کوي زمونږ د پښتنو کې دا بیماري هم ډېره ده پردی حساب پردی حساب دې سعودي ته کله راغلی د لس کال د دومره وګټه دومره چې دوه زره تنخواه درې زره دا څه شي دومره په دې سړي باندې سړي ډېر زړه وسوځي دی اوس په پري کې د پردو حساب کوي دکې ته ناست دي او پلانې سهار کته لاړ هغه بل بره لاړ او هغه د کاټن جوړه اچولې وه او بل لږ ګونجي کپړه اچولې وه
دي چې کټن دا جوړو سره پی سي رقم زیاره او دا څنګه راغلی او دا څنګه اوس دا یو ژوند دی پردی حساب لگاوا سحر چې ویده وزي او مازیګر دی راشي څو ګنټې شوې دا چې شپږ ګنټې وشوې ښځه په شپږو ګنټو کې د دومره وګټلې دومره یې ته ولګولې دومره یې کلي ته ولګولې نورې څه شوې لکه تله چا دا کار در کړی ته پردي حسابونه لګې دی وایي چې ولې دته دا شی میلاو شو ما ته میلاو نه شو نو دلته یاده کړه دا خبره پیغمبر وایي څه چې تا نه واورېدو دا تا ته نه در رسېدو دا ستا په قسمت کې نه و خبره ختمه شوه یو شی چې تا ته در ورسېدو دا بل ته نه میلاوېده څنګه لکه دا بعض جاهلان د جاهلیت خبرې کوي مصیبت په وخت کې وایي یا الله په پلاني به دې دا سخته راوستی وې نو پیغمبر وایي څه چې در ورسېدو دا تا نه نه اوړېدو دا ستا په نصیب کې دا حال دا سخته دا مسله دا ستا په نصیب کې وه ابل ورځ یو کس ما ته په واټساپ باندې یو ویډیو راولېږله ما ته یې وایي جهالت ته ګوره یو کس دی د هغه د کور دوه درې کسان مړه شوي دي په یو واقعه کې لوی غم دی کې شک نشته لوی غم دی خو چې دین د پکې نه وي که نه نو دا پته به ته هم نه وي چې رقم په وخت کې به څه کې او څه به نه کې دا دین د سړي نه سړی جوړوي او چې را دین دي ته درکړو که نه د انسان هم د ځناور په شان شي نو اوس دا سړی جاړي چې دا به کې چې زموږ ورور او دا پلار او دا پلانې او دا الله نې او دا مړ شو او یا الله وایي ته ولې موږ سره دومره ظلم کوې ولیاذ بالله دا دغه ټکي او دا سره تعجب خبره نه ګورې زموږ په معاشره کې دا ښځې او دا اکثر دا مشران ګورې اوس یې پورې نږدې ورته پورې به دا خبرې چلېږي که د ده په ځای پلانې مړ وې خو داسې نه وایي وایي یا الله تا صرف موږ لیدلي وو په ټول یو کیفیت او یو حالت او یو قصه که چېرته دا خلک په دې خبره پوه وي چې کوم شی چې در ورسېدو د تا نه اوړېدو نه نو بیا به دا خبرې کړې وې نه څه چې د سره دي دا بل ته نه اوړېدو او څه چې دي بل ته واوړېدو دا تا ته نه در رسېدو د یو مور پلار نه پیدا رونه یو مالدار او درې غریبانه او درې مالدار او یو غریب څه مخیال دی دې ته وایي تقدیر دوی ته چې څه میلاوېدو د هغه ته نه رسېدو او هغه ته چې کوم مصیبتونه ور ورسېدو هغه دوی ته نه رسېدو ځان په دې خبره ښه پوره پوه کوي ګورې دا د جهالت ته کارونه او خبرې پرېږدئ پلانې یاره وایي د ده د لاسې زموږ مزدوري او زموږ کار هر څه ګډوډ شو او د کله نه چې وي دا پلانې کمپنۍ جوړه شوې ده رزقونه وایي ټول څه شو ګډې وړې شو دا څه خبره ښه پلانې نظام چې وي سعودي عرب کې راووتو رزق څه شو ټول به ختم شو دا خو تقدیر کې لیکلی شوې خبرې دي دا نظام کوي او که نه وي رزق هم هغه کمره دی څومره چې په تقدیر کې لیکلی شوی دی خبرو به ډېرې اوږدې شي څو دلایل مې نور ذهن کې راغلل خو په دې باندې به اکتفا وکړو لنډه ده چې په دې یقین ما اخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك كم شيء جدا نواولي دا تاتا ندرسي دو سي جدا تدرورسي دا تانا ناولي دو بس خيست جوان ما تاوست مخ كيو طريقة ذكر كريوا سي سر تدرورسي نو سوا فديكي با خيري بس خبر ختم شو آغا واقعا من ذكر كريوا يادو تاوست باچاو دا وزيران چې بچا سره وزیرو د وزیر صاحب دا عادت وي دی کې به خیر چې څه به وشي وي دی کې به خیر وي د بچا صاحب لاس زخمي شوی
راجع وزير تويري وزير وي لازم زخمي ده ويديك بخير يا غوسش يبتميزه إذا ما لازم زخمي ده وتما تويديك بخير جيل تور واجو وجيل تجي وردنا كوي يا غوي ديك بخير سمر خيستا عقيدة ده قولي ده مزاق خبرنا ديك بخير ده ولو عقيدة ده بيدا باچا اخكار لوتو وزير بوسا نور کلا وتو وزير بودا جيل تور واجو نو يوازي ده اخكار فدي اخكار اخكار كي ده دخبل حدودنا دبل باچا حدود تا او دبل امير حدود تا وابلت داغه لخکر داری کونه او چوکیداران او بویت نو غوی کی دا عادت چې سوق به ونو او غیر قانوني به داغه حدود ترنه او تناغه به بیا دی بوت پنو ملاله قربانی کو به بدیر اسمل قربانی کی یو به گواز کو به قربانی نه کی ولی وی دا فلز زخم دی دا بوت خو یعنی زمون پزړه کی لوی مقام دی څنګه داغه د پردیس انسان قربانی کو چې داغه لاس زخم دی بس پری خو ویزه اته پته ویلای چې وزیر دا خبر سوي دي کې بخير بلر وزیر رازاد کو او ډیر قدر ونو کو خو ته چې جیل ته دي ته دي کې مم خير دي کې سه خير وي کزه تا سره تلې و جیل کې نه نو خو ته پری خو دې وزیر لا لا ولا نو چې دې جیل کې مم کې خير نو و دې کې خير ا په شو چې دا خبر ډیر درنه خبره چې دي کې و خير سچ اللہ کی بھائی کے خیر بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخیرنی نصیحتنا دو کرو واعلم ان النصر مع الصبر دا خبر یاد کہ چی مرست دا اللہ دا صبر سر ریز کہ تدا گواری چی اللہ ستا مرست دو کی نتبس کی صبر بکی ولینصرن اللہ من ینصر او اللہ مرست کی دا کہ چاچی سوکی مرست کی نو دا اللہ خو مرستی تا زورت نشتی دا اللہ دا دین مرست کول سمر جیتا صبر کے اللہ علیہ وسلم رستا کے در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر ہے او چی سوک پزن کی صبر پیدا کونو کوشش کی اللہ علیہ صبر ورکی حدیث کی رجی بسی بخاری سے مسلم کی دا حدیث تے ومن یتصبر یصبره اللہ او سوک چی پزن کی دا صبر در وستو کوشش کی اللہ دل دا صبر توفیق ورکی صبر بانی منگزان لے خبری کڑی دی زال لموضوعات تیاغی تبا رجوع کی که تفصیلی بیان ہو رہی دوار وہ پسان کی صبر رہا ہو رہی فہر حال کی صبر دا اللہ پا دی بندگی صبر کوا دا گناونو نزان صبر کوا پا تقدیر بانی صبر کوا رب العالمین با دی مرست کے وَأَنَّ الْفَرَجَ مَعَ الْكَرْبِ وَأَنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرَا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا تو ہوئی ویدہ خبرم یادکا چی پراختیا دادت ده سختی سر رازی او دغشان ده سختی سر راحت رازی ده تنگسیا سر راحت رازی یا دیسی وی چی پراختیا ده تنگسیا سر دا چی حالات تبانی تنگ شو نو پوش چی سر روان دی پراختیا را روان دا و انما العسری یسرا او ده سختی سر اسانتیا رازی دا خبره القرآن كم ده فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فالسخت بسيرة حتى رأيزي الله ويب السخت بسيرة حتى رأيزي ده خبر الله دو بيري كده أسي دو بيري نده كده معنى ده جدا خبر يقيني ده إيه مسلمانا فالسخت بسيرة حتى رأيزي طول ملگرو ده پارا پا دي كي خوش خبری پرتا ده او نصیحت پکی پروت تے او ڈاڈگیرن پکی پرتا دا او دزڑ او دزخمون اٹکور پکی پروت تے پا شپی پسی شپا چھت راگے دی شپی پسی ورز رہیسی پا تیار پسی رنہ رہیسی او یو پڑی لے جیتا غوٹا ور کی او دا غوٹا جی سم رسختے شلی سمر چی دا غوٹ سختی گی نشلی دو تا نجدی کی سمر چی دا سختی دیری گی لار دا خوشحالی رخ کارکی گی بچی دی نشتی اللہ با حالات برابر کی غریبی اللہ با حالات برابر کی
قرضی ډیری الله به دا ټولې خبرې برابر کړي، مسلې درته دي، بیماریانې دي، نورې دنیاوي جاهي دا ټولې مسلې به د الله حل کړي. خو په خپل رب مضبوط یقین سات، دا خبرې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دي چې د الله مرسته که غواړي نو صبر به کوي. او دا ورسره یاده کړه چې سخت پسې راحت راځي، په تنګسیا پسې پراختیا راځي، د هر څه به الله برابر کړي. خو چې کله د بدا یقینو مخکې موږ حدیث بیان کوم، دې حدیث په شرحه کې ما بیان کړی چې په الله چې څنګه ګمان کوي دسې به درسره کوي. که دا ګمان دي په الله باندې چې او الله به زما دا حالات برابر کړي، برابر به کړي، له بېغمه شي. او که دا ګمان دي چې الله دا حالت نه برابروي، نو هم دقې شان درسره کوي، نه برابروي دله. نو په الله ښه ښکلی یقین ساتئ، دا هر څه به الله برابر کړي. دې سره دا حدیث هم اختتام ته ورسېدو، دا درس هم اختتام ته ورسېدو. انشاءالله په روان درس کې به د شلم نمبر حدیث نه شروع کوو. خو زیم چې دا حدیث د عبدالله بن عباس دا کوم چې موږ وي چې په دې باندې سم پوه کوي او زباني یاد کوي، ترجمه او کورونو کې بیان کوي، بچو ته، ملګرو ته، ټولو ته بیان کوي. اسی پیغمبر صلی الله علیه وسلم کم کم نصیحتونه کړي، هر یو کس باندې آواز نه کوي، کم یو چې ویلی شي هغه دې وایي چې ما ته یاد دي. بس تا ته یاد دي نیمچوندو کې لاستې اوچت کو بهدي کته کو تا ته وایم او ته شاته ګورې، اوس بل سړي ته ګورې، تزا بالکل لنګار کو. دلته چاته نه دي یاد، پیغمبر کوم نصیحت نو پیغمبر څه وایي عبدالله بن عباس ته؟ لږ صبر، لږ صبر. درې درسونه ما په دې حدیث کې وکړل، چا ته پکې څو نصیحتونه یاد ته صبر وکړه، چا ته څو نصیحتونه یاد دي هغه لاس جد کړي. بس یعنی درې درسونو کې تاسو ته عبدالله بن عباس د حدیث کې یو نصیحت به نه یاد، تاسو نه یاد. ډېره تاوان خبره، یا به تاسو کې مشکل دی یا به ما کې مشکل دی، یا خو زه تاسو به خبره پوه کولی نه شم، او زما دا خبرې ګرانې دي او طریقه مې صحیح نه ده، او یا تاسو کمزوري یې. دو کې یوه ده، درې درس زه په یو حدیث وکړم او د یو یو ټکي وضاحت وکړم. عثمان صاحب کوم کوم نصیحتونه د الله د دین حفاظت کوي، الله ستا حفاظت کوي، الله په راحت کې یاد ساتي ته په سخته کې یاد دی. دوه دې یاد کړو کوم څه چې تا ته در رسېدو هغه تا نه در ورسېدو، تا نه نه اوړېدل، او څه چې تا ته در واوړي تا نه واوړي، تا ته نه در رسېدو. ټول امت کرا جمع شي، تا له نسه نقصان در کولی شي، نسه فایده، مگر دومره څومره چې الله واړي. دلته د الله د دین حفاظت کوه، خپلې مخې ته به وګوره، که څه غواړي د الله نه غواړه، که مرسته غواړي د الله نه غواړه. په راحته کې یاد ساته، په سخته کې به دې یادوي. دا خو بیان شو، دا هم وشو چې اذا سألت فاسأل الله. بارك الله فيك. پانی د تقدیر و چې شوي دي، او قلمونه اوچت شوي دي. الله اکبر. وان الفرج مع الكرب وان مع العسر يسرا، پراختیا د اسانتیا د پراختیا سره راځي، او راحت په سخته پسې راځي. یو پاتې شوم دې اخر کې، ان النصر مع الصبر، مرسته د الله صبر سره. دا مسئله به کې بیان شو چې الله چایر کو، الله دی، الله دی هری. دا دغه حدیث هم دغه ټوټه کې دن راځي چې ته په راحت کې یاد ساته، تا په سخته کې یاد ساتي، که تایر کو تا به هیر کې. نو دا خبرې کیدی شي ملګرو ته یادې مې،
خو د بیانولو کوشش نه کوي. زمونږ د سوال مطلب هم دی چې د ملګرو کې زړورتیا راشي. په دنیا باندې چې خبرې شروع کړي نو دا بس سم د خبرو ماشینانی ماشینان دا دماغ به در وبهوي. او چې تپوس وکړي د حدیث کې څه وو، بس بیا به غریب یو طرف یو غرولي او بل غرولي، پته ورته نه. او که پته ورته وي دومره یېرېږي چې بیانولی نه شي. نو کم سے کم تمہارا جرأت کو بسڑی کے پکار دے چی اسی کی خبر ہو کی لیکن زمین داخل اچھی دا خبر مغی طرح زمین داخل کی تعزیت لے لڑش نو دمر بکی سوک نہیں چی تعزیت پر مجلس کی نصیحت ہو کی چرت یو نم کس برائی سی دیر وقت پر دریو رزو کی او دو رزو تعزیت کی او سڑے نم براہ کارش نو طول لازی دوا بو بیدر قشان ناسی کو یو بکی دمر نہیں چی دیو دو دری خبری تسلی ہو کی او دی ملګرو ته نصیحت وي او دی خلکو ته ووایي چې آخرت را یاد کړي. هم دقه سړي ته ووایه غلی چې ناست دی. ها ډالر نن سبا څه حالاتو کې دی او ریال که ده دلی درې ګنټې تقریر ونه کړو نو بیا ماته ووایه. وایي زه د سعودي عرب ښه ده که وایي زه د اماراتو ښه ده. مزدوري کمزې کې ښه کېږي بیا ورته ګوره. په دین کې بیا موږ داسې کمزوري شو. هلته زموږ دا مطلب دی چې دین د چا کار دی؟ د مولا. ولی ولی د مولا کار دی؟ صرف بندگان خو موږ ټول د الله یو. موږ ټول جنت غواړو، موږ ټول د جهنم نه بچ کېدل غواړو. نو بیا موږ ټول د الله بندګي کوو. څنګه چې مولا د الله بندګي به کوي، داسې به ته هم د الله بندګي کوې. یاره لوی ګیرې ته وګوره او دروغو ته وګوره. څنګه چې به دا ګیرې والا ځان د دروغو نه ساتي، دغه شان به ته هم د ځان د دروغو نه ساتي. نو زبده زی چی دی ملگرون دا سوالو نکم دا دیده بار نکم چی مانا مسئله یه رشوی دا لما تیرا یاد کئی چی دا سو دا سدیده پارا کم چی یو خو پتا ولی کی چی دا ملگری سو رو بو کی دویم دا چی دا ملگری و سر عدد شی. الحمدللہ زمان با درس کی دا تب اصول من دیر کو دی سی زی چی کل پاکستان دا تلاو ما اول تا بیان کو ما پا بازو زینو که با زمان دق ملگری یلتا ما سر ملاو شو کم چی دلتا دی لکه پارٹیم کو پوچھو ٹھئیو نو آلتم زمان دا دو درس منز کومی تا پوچھو کو نو ما آکا سڑی با جواب را کو نور بغلی ناسو بولی زکی چی آگا دتو زمان دا دی تری کیس را چی آو دے سوال کئی دل با جواب ورکے امام ابو حنیف رحم اللہ بارکی رازی دا غدا تری کوا چی آگا با مسئلہ دی سنے بینوالا یو مسئلہ بے جوڑا کلا یو سڑے را گئے دیو دکان نیگلا اکڑا دشپی او بے سہر دوشو دیسوشو دیسوشو مسئلہ دا ہے امام سے بہت جواب نہ کہو ہاں وی تو سو آئے ایو بوی دا دیسی و دیسی و دیسی وی سید سے دلیل لے بجے ابوی دلیل دا ہے خطر سے بدی دلیل دا ہے تس آخرے کے اخبار خبر ہو بیان کر دیتا بوی استاغ دلیل گرے کمزور ہو خواہ صحیح نو استاغ استدلال کمزور ہو استاغ دیسی دا طول دیر پر جرہ شاگردان سے جی تکڑی شی پوشی جی دلیل سے تو ہوئی استدلال سے تو ہوئی نصیحت سے تو ہوئی حدیث سے تو ہوئی آیت سے تو ہوئی نو دیدہ پارا منگ دا تپو سنکو اللہ دی منگ طول پا دین باندی پوکی اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ طول لتوفیق راکی چرا اللہ دین حفاظتو کو او اللہ دی منگ لا پسختو کی دا صبر کولو توفیق راکی اللہ سبحانہ وتعالی دی پا منگ طول باندی اسانتیارا ہوئی دی اللہ سبحانہ وتعالی دی زمان طولو پا دی زلونو کی دا غصر محبت دیر کی او اللہ سبحانه وتعالی دی منگا چرتا انسانانو تا محتاجا کی او اللہ سبحانه وتعالی دی منگ طولو تا پا دی خیست نصیحتونو بانی دا پیغمبر رسول پا دی نصیحتونو بانی دا عمل کول توفیق را کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.